مفتی سردار علی حقانی صاحب جنازه چې نن 2 بجې وشوه. یو څه معلومات تاسو ته درکوم چې ممکن تاسو بل دې معلوماتو نه خبر چې هغه پرون په کومه طریقه باندې وفات شو یا شهید کړی شو. د ویډیو تر اخره را سره پاتې شئ. درنو دوستانو، که تر اوسه مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو همدا اوس پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ چې په راتلونکي وخت کې تاسو زموږ د هرې راتلونکي او معلوماتي ویډیو نه خبر وساتل شئ. قدرمنو دوستانو، مفتی سردار علی حقانی صاحب چې په توجه باندې هم مشهور و، د هغه د مرګ د واقعې نه به تاسو ټول خبرې، ځکه چې د هغه نن جنازه هم وه او د هغه په جنازه کې دومره خلکو شرکت کړی و چې هغه بالکل د خلکو په وهم او ګمان کې هم نه وه. و هغه چې د خلکو په زړونو کې ځای لرلو، نو ځکه دومره خلک د هغه جنازې ته راغلي. درنو دوستانو، داسې ویل کیږي چې پرون د ماسخوتن په وخت کې د ګاډي اکسیډنټ کړی دی. کله اکسیډنټ وشو نو اول وار کې د زخمي و، یعنی داسې نه معلومېده چې دا وفات شوی دی. د سره نور دوه ملګري هم وو او بیا د هغې نه وروسته دا وفات شو. نو قدرمنو دوستانو، یقینا چې ټول خلک یې خفه کړي دي، ځکه چې دا یو ډېر ښه انسان و او ډېر ښه بیانونه به یې کول. خلک یې د نیک لار اړخ ته رابلل او د دعوت تبلیغ یو کار یې کولو. د الله پاک نه سوال کوو چې الله پاک دې ورته جنتونه ورکړي، کورنۍ ته دې الله پاک د زړه صبر ورکړي، ځکه چې دا یوه ډېره لویه صدمه ده. د نورو معلوماتو لپاره او د راتلونکو ویډیوګانو لپاره در سره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کول مه هېروئ.